ډیره ډیره د وره راستا د ټول د افغانانو لپاره چې راټول شوي یو او دلته د بیرغ د ازادۍ موږ لپاره ډیره مهمه ورځ ده د ټول د افغانانو لپاره د ټول هر نړۍ کې د هر کونج کې چې دا موږ لپاره یو تاریخ ده یو فخر ده فرهنګ ده چې موږ دا بیرغ نن جوړ کړو مو ډېر خوشاله یو کاناډا حکومت نه چې موږ ته دا رقم مهیب کې درمه کې موږ ته وخت راکړو او د زی راکړو موږ خپل تاریخ یاد چې ورځ ده چې د ملتونو د ازادۍ د خپلواکۍ او د هغوی د استقلال یو ملي ارزښتونو څخه یو ډېر مهم ارزښت دی چې افغانستان خلک باید په هر د دې ورځې د دې ملي ارزښتونو په ارزښت باندې ځان پوه کړي او دا باید تجلیل کړو او دا باید ولمانځي او موږ په دې بهار کې کوم افغانان چې یو بهر میشته افغانان ډېر د خوشحالۍ د احساس کوو چې راغله د سفارت د افغانستان په اتوا کې یو دا ورځ مو ولمانځله او د ملي بیرغ سره او د ملي ارزښتونو سره او موږ باید ټول د خپل ملي ارزښتونو د خپل ملي ورځې او د خپلواکۍ همیشه احترام وکړو او د همیشه دا باید درانه وګڼو او دا زموږ د خپلواکۍ او د پرمختګ د غازی امان الله خان چې کوم چې د جهاد وه کوم ویژن یې وه کوم هغه یې وه دا موږ ته د هغې یو راښیي چې هغه غوښتل چې د افغانستان لپاره افغانستان یو پرمختللی افغانستان بنیاد کیږي او تاسیس کیږي احساس خوش و پر افتخار داریم که میتونیم ما در کانادا در پایتخت کانادا از این روز استقلال خود ما تجلیل کنیم و 104مین سال روز شست و بسیار افتخار دانستیم که همینجا افغانای ما جمع شد و این روز تجلیل کنیم یک پیغام بر نسل جوان و نسلهای آینده است که ما باید از این روز هر سال تجلیل کنیم تا همی نسل به نسل انتقال بده. خوشی و مسرت مرتبط با مناسبت های ملی از جمله سال روز استقلال افغانستان کم میکنه اما با وجود این روز بسیار اهمیت نمادین داره برای همه ما و شما علاوه بر نقش و جایگاه تاریخی افغانستان در گستره فرهنگی و تمدنی منطقه و فراتر از او نگاهی به تاریخ دو سده اخیر در افغانستان نشان میده که افغانستان در مقاطع مختلف از جمله در دوره شاه امان الله خان در عرصه اصلاح طلبی و مدرن سازی از پیشگامان